ګران کتونکو سلامونه کوم په 400 کې په امپایر کالج کې موجود یم. د هغې سټوډنټان را سره موجود دي. یو شمېر سټوډنټانو ماته انټرویو راکوله، خو زموږ په دغه پریم کې چې کوم دی د دغه دریو نه زیاتې نه راتلي. موږ خبرې اترې کوو. زموږ په دې ملک کې خو زموږ فوجي دی، خو زموږ پولیس دی، خو زموږ رینجر دی، خو زموږ ایپسي ده. د ملک د دفاع، سالمیت او د امن په ځای کېدو دپاره قربانۍ ورکوي. بیا داسې لونډې لپاړې داسې خلکه چې هغوی پسې مسخرې کوي، ټوکې کوي، نو د دغه سټوډنټانو نه به په دې باندې چې کوم دی نو رایې اخلو چې د دوی د دې دپاره جذبات څه دي، او دغه خلک چې کومه خبره کوي چې دا ټوکې او مسخرې کوي، په دې باندې دوی څه وایي. دویمه خبره دا ده، په دې ملک کې امریکا وایي چې یاره په میزایل د پاکستان پابندي ولګي، په دې باندې دوی څه نظر ساتي. یا زموږ په دې ملک کې څوک نقصان رسوي سرکاري املاکو ته، یعنې دې کالج کې ځیم او یو سړی راشي او دا کالج چې کوم دی نو تس نس کوي، نو په هغه ټیم کې به د دوی جذبات څه وي. نو دغه شانتې د 9 مۍ یو واقعه هم ده چې په دې ملک کې چې کوم دی د کور کمانډر په کور باندې، د عیسائی په دفتر باندې، داسې په ټینکونو یا زموږ د شهیدانو مجسمې چې کوم دي هغې په سر کړې وي او ماتې کړې. نو په دې به د دوی سره خبرې اترې کوو. خپله پېژنګلو کې څه وایي دا کوم خلکه چې ټوکې کوي، مسخرې کوي په شهیدانو پسې، څه به وایي؟ زما نیم لایبه دی او زما میسج دا دی چې د شهادت مرګ چې کوم دی هغه زموږ چې څومره پیغمبران دي هغوی خوښ کړي او زموږ چې کوم شهیدان دي، کوم آرمي کې دي، کوم فوج کې دي، موږ په هغې باندې فخر کوو چې هغوی زموږ د وطن دپاره، زموږ د ملک دپاره خپل ځان قربان کو. نو زما میسج دا دی چې دا خلک چې کوم دي په دې پسې خنداګانې نه کوي، بلکې په دې باندې دی فخر محسوسوي چې آیا داسې څوک شته مطلب چې هغه زموږ د ملک دفاع کوي، د هغې حفاظت کوي. ګڼې خو زموږ ملک فوج کمزور و، نن به موږ امریکې، انډیا، بل چا قبضه کړو. په دې خله څه وایې؟ لکه زموږ د فوج نه څومره پورې مطمئن یو؟ موږ د خپل فوج نه چې کوم دی هغه ډېر حده پورې مطمئن یو او څومره چې مطلب امریکې دا خبره ده چې د پاکستان چې کوم میزایل دی هغه دې ختم شي، نو موږ وایو چې نه، ځکه چې دا میزایل چې کوم دی د دې په وجه باندې زموږ پاکستان چې کوم دی دا محفوظه دی او زموږ فوج چې کوم دی هغه زموږ د پاکستان دفاع کوي. موږ په خپل فوج باندې چې کوم دی فخر کوو. تا ته موقع میلو شي ته فوج کې ځې؟ بالکل. ماته زه به اوس هم دا ووایم چې ماته فرسټ ایئر کې دا موقع میلاوېده چې ماته زما بابا وی ته چې کوم دی آرمي جوین کا، خو زما خپل شوق چې کوم هغه میډیکل سره او اوس هم زه ویم زما اوس هم شوق شته، فوج سره هم شوق شته، میډیکل سره هم شته، خو که ماته اوس هم موقع میلاوېده نو زه به ضرور ځم. میلاویږي په سیمچ کې نو ځې؟ بالکل. چې ماته سیمچ کې او د فوج نرسنګ کې ماته موقع میلاوېده، ماته څه جوب میلاوېدو یا ماته داسې موقع میلاوېده چې زه د هغې په ذریعه د خپلو عوامو خدمت وکړم، نو زه بالکل ځم. وایي دغه خلک چې دا مسخرې کوي، ټوکې کوي، هغوی ته څه میسج ورکوي؟ جی السلام علیکم. زما نیم عالیه دی. زه 400 پړانګ سره تعلق ساتم، د دې ځای اوسیدونکې یم. اور ستاسو سوال دا دی چې مطلب آرمي دپاره څه دي؟ نو آرمي باندې مونږ فخر کوو، هغه زمونږ د ملک چې کوم دي مطلب حفاظت کوي. یو مور خپل زوی مطلب فوج ته وقف کړی دی، نو هغې د دې دپاره کړی دی چې مطلب هغې د پاکستان حفاظت وکړي، د عوام حفاظت وکړي، عوام له چې مطلب زمونږ کم نور داسې نور ممالک دي هغې نه زمونږ حفاظت وکړي. مونږ د هغې نه ډېر زیات سیټسفاید یو او مونږ په هغې باندې فخر کوو چې مونږ پاکستان کې اوسیږو او زمونږ چې کوم فوج دی هغې زمونږ دپاره مطلب ولاړ دي، زمونږ دپاره خپل زندگی دغه ورکوي. زمونږ د ملک فوج چې کوم دی هغه مضبوط دی، ځکه اوسه پورې مونږ د نور ممالک نه یا د نور چې کوم ترقي یافته ملک دي د هغې نه مونږ اوسه پورې محفوظ یو په خپل ملک کې. چې څوک انتشار پیلاوي یا د ودانۍ سوځوي، دغې خلکو ته څه وایي؟ تاسو وایي چې دې خلکو له سزاګانې ورکړي شي؟ او بالکل دې ته د سزا میلو شي. یو انسان چې کوم هغه نورو خلکو ته تکلیف ورسوي، چې هغه انسان ته مطلب د خلکو مخکې سزا میلو شي، هغه به بل انسان ته هغه شانتې ضرر او تکلیف نه ورسوي. علیکم. زما نوم مروه دی. د پاک فوج په باره کې زه تاسو ته دا وایم چې پاک فوج چې دی هغه زمونږ خدمت کړی دی، زمونږ عوامو له ډېر زمونږ د عوامو ډېر حفاظت کوي. مونږ له دا نه دي پکار چې د هغوی په باره کې مونږ غلطې خبرې وکړو. شهیدانو باره کې غلطې خبرې کول بالکل نه دي پکار، ځکه چې د هغوی زمونږ دپاره خپل ژوند پرېښی دی، خپله زندګي یې پرېښې ده زمونږ حفاظت دپاره. هغوی په هر طرف باندې لړاویږي
जो पहाड़ से टकराते हैं उसे तूफान कहते हैं और जो तूफान से टकराते हैं उसे पाक फौज का जवान कहते हैं چې زمونږ فوج مضبوط نو نو زمونږ د ملک حالات هم بالکل هغه شانتو څنګه چې د فلسطین دي هلته چې څونه دغه شروع دي دغه شان به بیا دلته مونږ ته پکار دي چې مونږ خپل فوج قدر وکړو دا چې هر څه کو زمونږ پولیس دي رفسي دي خو هر یو پول دغه دي خو په هغه باندې مونږ فخر کوو چې هغه زمونږ دپاره دومره قرباني ورکړې ده زموږ دا خواهش دی چې په 9 مې په پنجاب کې کومه واقعه شوې کم انتشار پیلو شوی نو زموږ دا خواهش دی چې د هغې څومره مطلب مجرمان خلک دي په هغې کې چې کم انوالوډ خلک وو د چا د وجې نه چې دا واقعه پیښ شوې وه نو موږ غواړو چې هغې ته دې پوره سزا چې کومه ده میلاو کړی شي. ګرانو کتونکو د دغه سټوډنټانو خبرې تاسو واورېدې. دوی وایي نه سیول نافرماني منو داسې ده که نه، دوی وایي نه د امریکا پکې لاسوک ته نه د هغه پابندي منو داسې ده که نه، او دوی وایي چې دغه خلک دا د هندو د ذاته دي څوک چې په شهیدانو پسې ټوغې کوي مسخرې کوي داسې ده که نه. بل دا وایي چې په 9 مای باندې کم انتشار کوونکي دي مجرمان یا چا پلان جوړ کړی دی یا سهولتکار دي هغوی له د حکومت پاکستان قرار واقعي سزا ورکړي شي. دا صرف د دې 3 سټوډنټانو نه بلکې داسې د یو شمېر سټوډنټانو همدغه وینا ده. انشاءالله په یو بله موضوع سره به بیا راځو. په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ زمونږ ملک چې دغه شانتې بچی دغه شانتې خویندې دغه شانتې جذبات لري انشاءالله زمونږ ملک به مخ په ترقۍ رواني او هغې خلکو ته به دغه میسیج ځي چې کوم په غلطه باندې دي او د دې ملک انتشار پیلاوي نو هغې ته حقیقت دا دی چې دغه ملک دشمنه خلک دي د داسې خلکو نه اجتناب یا د دې ملک اوسېدونکي نه دي چې داسې قسمه خبرې کوي دوی سره زمونږ د لا تعلقۍ لاندې دوی مینانو